علیکم او ټول ملګرو ته سپیشل سلامونه ملګرو په پی کی ټی وی باندې زمونږ ډیر دمدار ویډیو را روانه ده سبق موز ویډیو ده ډیر ورځې بعد زمونږ ټول ملګری وستاسو ویډیو نشته نو زر تر زر ان شاء الله په پی کی ټی وی باندې زمونږ د نوی ویډیو انتظار کوي ډیر مننه والسلام آزاد ندی جنگشته ندی غمشته سوچه می نبی نفرتا ندی چل ندی دو کشته یاری پاکا بی ایلتا ہے हसीनारावाड़े माडीर मरे लारे मगर सावा ख्याला माडीर मरे लारे मगर सावा ख्याला जोरवरा जमाला रख देवाला जोरवरा जमाला रख देवा जमाशी जा